سبحان. او ستاسو توجه لگا غواړم ډیره درانه خبره. عمر رضی الله تعالی عنہ څوک دی؟ د چا د پاره با کلیم الله دعا غواړي، نو د چا د پاره با خلیل الله دعا غواړي، نو د چا د پاره با حبیب الله دعا غواړي. پوه نه شوي؟ اے دا الله خلیل ابراهیم علیہ السلام دعا کړې دا ربنا وبعث فیہم رسولا، اے ربا مکہ کی پیغمبر رولیگی 4,000 کال بعد خلیل اللہ ابراہیم علیہ السلام دعا قبلیگی. او زما محبوب د شپې لاس پورتکو اللہم اعز الاسلام بعمر بن الخطاب. الہ العالمین اسلام لا عزت پا عمر بانے ورکا. د شپې پیغمبر دعا کئی سبا دنور پریوتو نوڑان دے عمر ایمان راوڑیو دعا قبلیگی. سبحان. بیا عمر سوک دے؟ عمر آغا سڑے دے چی ایمان راوڑی یو کم سلویختم نمبر بانے خود خپل تقوی د وجنا دویم نمبر ترا رسیگی. عمر آغا سڑے دے چی نبی سارا ناس دے صحبت پی دمرا سرو کو چی دخلینا خبر اوزی اسمان نداغے مطابق د پیغمبر زڑ باندے وہی رازی. عمر آغا سڑے دے چی حوالا پیغام ورکے ہوائی پیغام اڑی. عمر آغا سڑے دے چی زمکی لا کوڑ را بغید مدینی زمکی بانے زلزل ادرے گے. نو عمر آغا سڑے دے چی دا سمندر چپو تا داغ خط غرزی گی، نو دا سمندر چپی روانی گی. نو عمر آغا سڑے دے چی پا کملار بانی زی پا غلار بانی شیطان نشید لے. نو عمر آغا سڑے دے چی چرتا دا عدالت و دا انصاف تذکر کے گے، نو دا عمر نم یادے گے. نو عمر آغا سڑے دے چی نند اللہ دا حبیب سرا روزہ کے آرام کئی. سبحان اللہ. یا خودیر لوئی